أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن مج رازو مایکروسافټ اکسل سٹارټو. نو دا زموږ اول لیسن ده. په دې لیسن کې به موږ وایو چې مایکروسافټ اکسل کم پروګرام ده، یعنی کم سافټویر ده، او دا د کوم کارو لپاره استعمالیږي. نو رازو سٹارټینګ یې کوو. فرسټ آف آل نمبر سره راځي ایم ایس. ایم ایس چې ده، ایم ایس می مایکروسافټ، د مایکروسافټ شارټ فارم نمبر سره چې ده ایم ایس. دویم سوال، مایکروسافټ چې ده؟ مایکروسافټ د یوې کمپنۍ نوم ده، او دا کمپنی په یو ایس اے واشنگټن کې ده. مایکروسافټ د یوې کمپنۍ نوم ده، او دا کمپنی په امریکا یعنی په واشنگټن کې ده. دا مایکروسافټ آفیس چې ده، مایکروسافټ آفیس د پروګرامونو مجموعه ده. په دې کې له موږ سره ایم ایس ایکسل، ایم ایس ورډ، ایم ایس پاورپوینټ، پبلیشر، آؤټلک او دا رقم نور. دوی بل سوال، مایکروسافټ ایکسل چې ده، مایکروسافټ ایکسل د مایکروسافټ آفیس یوه حصه ده، او دا یو اپلیکیشن سافټویر ده. اپلیکیشن سافټویر کوم سافټویر ته وایي؟ اپلیکیشن سافټویر هغه سافټویر ته وایي کوم چې د یوزر ریکوایرمنټ اور پوره کړي. له موږ سره دوه رقمه سافټویر راځي، یو ته سیستم سافټویر، یو ته اپلیکیشن سافټویر. سیستم سافټویر کوم چې د سیستم ریکوایرمنټ یعنی د سیستم ضروریات اور پوره کړي، او دویم ته اپلیکیشن سافټویر کوم چې د یوزر ریکوایرمنټ اور پوره کړي. نو دغه رقم مایکروسافټ ایکسل له موږ سره اپلیکیشن سافټویر ده، او دا سپریډ شیټ پروګرام. سپریډ شیټ چې ته وایي، سپریډ شیټ هغه ته وایي چیرې سي ډیر روز او کالم. نو مایکروسافټ ایکسل د حساب کتاب کول لپاره استعمالیږي، یعنی د حساب حل کول لپاره استعمالیږي، د فارمولې او د فنکشن په مدد سره. فارمولا او فنکشن چې ده، ان شاء الله دا به مخته وایو. لکه دغه رقم، لکه سیلری شیټ یعنی موږ جوړو، دا په مایکروسافټ ایکسل کې جوړو. منتھلی ریکارڈ جوړو، دا هم په مایکروسافټ ایکسل کې جوړو. دغه رقم شاپ ډیټیل یعنی مکمله د حساب کتاب کار موږ په مایکروسافټ ایکسل کې کولای شو. نو کله چې موږ مایکروسافټ آفیس انسټال کړو، نو دا موږ سره په سټارټ مینو یعنی آل پروګرام دلته انسټال شوی. نو دا موږ په دوه طریقو اوپن کولای شو. اول وارې سټارټ مینو، آل پروګرام، مایکروسافټ آفیس دلته به ایکسل کې یعنی پریس کړو، نو موږ سره به اوپن سي. او دویمه طریقه د رن کمانډ په ذریعه سره موږ کولای شو دا اوپن کړو. په کیبورډ کې به ونډو کی پلس آر پریس کو، نو موږ سره به رن کمانډ خلاص شي. په دې کې به اوله وار راځي، په دې کې به موږ ایکسل ولیکو. آلریډي لیکل شوی ده، موږ به صرف انټر کړو، موږ سره به مایکروسافټ ایکسل خلاص. نو په دې کې به اوله وار موږ بلینک ور بک سلیکټ کړو. نو موږ سره دا ده مایکروسافټ ایکسل انټرفیس ده. په دې کې اوله وار دې ته ټایټل بار وایي. ټایټل بار کې چې شي، په ټایټل بار کې د پروګرام نوم وي، او بل لا کرنټ کار ستا په کوم نامه سیو کړی هغه راځي. مثلا زه اوس دا سیو کوم کنټرول پلس ایس، په ډیسکټاپ باندې به زه دا سیو کوم د مای فرسٹ لیسن په نامه. مای فرسٹ لیسن په نامه باندې ما دا چیش کوي دا سیو کوي. نو په ټایټل بار کې له موږ سره چیش راځي، په ټایټل بار کې د پروګرام نوم راځي، او بل د کرنټ کار ستا په کوم نامه سیو کړی هغه راځي. نو تیز ته بیا کویک ایکسس ټول بار، تیز ته کویک ایکسس ټول بار وایي. د کویک ایکسس ټول بار پیدا چیش ده، د کویک ایکسس ټول بار په ذریعه سره کولای شي ته له یو کمانډ سره مین په تیزی پیدا واخلي. مثلا که ته فایل ته راځي سیو وایي نه دا ټیم اخلي، نو د کویک ایکسس ټول بار په ذریعه سره ته کولای شي سیو کار ضرور کړي. مثلا دلته سمپل راسي کلیک وکړي، تاسو به دا ډاکومنټ سیو شي. که ته چیرې دلته راځي ټیم اخلي، نو یعنی د کویک ایکسس ټول بار په ذریعه سره ته کولای شي سیو کمانډ له یو کمانډ څخه زر کار واخلي. او دا له موږ سره چی شو، دې ته فایل مینو وایي. دا له موږ سره ټیپ شو، هوم ټیپ شو، انسرټ ټیپ، پیج لی آؤٹ ټیپ، فارمولا ټیپ، ډیټا ټیپ، ریویو ټیپ، ویو ټیپ. دا له موږ سره ټیپ شو. او دا له موږ سره چی شو، دې ته ریبن وایي. او بیا په دې کې له موږ سره ګوره، دې ته موږ ګروپ وایلی شو. دا له موږ سره کلپ بورډ ګروپ شو، فون ګروپ شو، الائنمنٹ ګروپ شو، نمبر ګروپ شو، سټایل ګروپ شو، سیل ګروپ شو. بیا دغه رقم دې ته نیم بکس وایي. نیم بکس کار چی شي ده، او پیدا چی شي ده. نیم بکس موږ ته راشي ستا په کومه خانه کې موجود ده. مثلا زه دلته موجود یم، ګوره اوس موږ ته راشي یعنی یوې خانې ته چی شي وایي سیل. نو ته موږ اوس په سی ایټ سیل کې موجود یم. دلته موږ ګوره، که زه چیرې دلته کلیک وکړم، ګوره دلته ایپ سلیکټ شو او دلته ټین سلیکټ شو. یعنی ته په ایپ ټین
سیل کې موجوده دلته در شي او دغه رقم دی چې بیا فارمولا بار وای فارمولا بار یعنی موږ چې کومه فارمولا استعمال کو هغه به دلته راځي که چیرې هغه فارمولا صحیح دلته به انټر کو او که چیرې هغه فارمولا غلط کینسل به کو دا فنکشن انشاءالله دا به مخته وای دغه رقم اے بی سی دی یعنی دا دته څه شوی دته کالمز وای 1 2 3 4 او دته به څه شوی روز اے بی سی دی دته کالم وای 1 2 3 4 دته روز وای سیسو او دغه رقم دی زیته بیا ورټیکل سکرول بار او دته ورټیکل سکرول بار دې په ځای سره موږ لوړ لاندې کلای سو او دغه رقم دی زیته هوریزنټل سکرول بار دې په ځای سره موږ کولای سو یعنی رائټ او لیفټ سایډ ته لاړ سو او دیزی تا بیا سٹیٹس بار وای دیزی تا سٹیٹس بار وای دل مر سر بس نورمال ویو ده دا مر کم کار کو دا بس پا کم یو کس مر کار کو دیت دا بس نورمال ویو ده دا دویم پیج لی آوٹ ویو ده دیتا چی شوائی پیج لی آوٹ ویو او درم چیش دا پیج بریک پرویو دیت دا سکار کی پیج بریک پرویو مثلا مر یو خواد ٹیبل جوڑ کری زغانم آگا پرنٹ کم نو ما تا نمان میر سی اول پیج په کم ځای بریک ده یعنی اول پیج په کم ځای ختم نو زه بیا د پیج بریک پرویو په ذریعه سره کولی سم چې هغه معلوم کړم چې اول پیج په کم ځای ختم ده دویم پیج په کم ځای ختم ده او زه هغه کولی سم هغه پیج کوچنی او یعنی هغه پیج بریکینګ یو کوچنی او غټ کړم صحیح سو نو د پیج بریک پرویو په ذریعه سره زه کولی سم چې معلومه کړم چې اول پیج په کم ځای ختم ده دویم پیج په کم ځای ختم ده او دریم پیج په کم ځای ختم ده او دیزی تا بیا زوم ایریا وای دیدی پا زیر سر مشکه ولی سو یعنی زوم این او زوم آوتو کو او بیا دنگر کم دیزی تا بیا وای کیپشن بطن دیدرو بطن تا چیش وای کیپشن بطن مینیمایز ریستور ڈاون سو کلوز دیزی تا چیش وای دیتا کیپشن بطن وای او دیتا چیش وای ریبن ڈسپلی یعنی دیدی پا زیر سر تا کولی سی یعنی داستا ٹیب او ریبن مکمل حایت کی که ته غواړی دا بیرته شو کې مثلا که ته غواړی صرف ټیپ شو کې سمپل به شو ټیپ زوی تا سره به صرف ټیپ ښکاره سي او که ته غواړی ریبن هم ښکاره کې مکمله کمانډ ښکاره کې نو سمپل به دا کلیک کړل مکمله به تا سره شو سي او دا چې دا هیلپ یعنی ته کولی سي دلته له مایکروسافټ ایکسل هیلپ وغواړي نو له موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې مکمل کالم څو دي او مکمل روز څو دي په یو شیټ کې نو زه موږ دا معلومه کوم چې مکمل روز څو دي کنټرول په کیبورډ کې به کنټرول پس داون ایرو کې دا به کلیک کړو نو موږ به اخیری رو ته ورسې نو موږ ته به دلته راشي موږ سره مکمل روز څو دي په یو شیټ کې 1,48,576 روز دي په یو شیټ کې کنټرول پس اپ ایرو کې دا به موږ بیرته سیل نمبر 1 ته یوسې یعنی رو نمبر 1 ته اوس موږ کالم معلوم کو سلمر سره مکمل کالم سودی کنټرول پلس رائټ ایرو یا رائټ ډایریکشن کی په کیبورډ کې بو نو موږ به اخیری کالم ته یوز نو دا یعنی موږ سره ایکس اف ڈی دا وس د موږ سره معلوم شي مکمل کالم سودی په یو شر کې وځو موږ په دې باندې فارمولا اپلای کو نو اول ار به ایکوال ټو یعنی په مایکروسافټ ایکسل کې سمور کومه فارمولا اپلای کو دا غ مخته ایکوال ٹو لازمی ده کوم چیرې ایکوال ٹو نه ولګول موږ سره هغه فارمولا بیا کار نه کی نو به اوس موږ د کالم فارمولا اپلای کو نو اوس موږ ته دلته راوښی چې موږ سره په یو شیټ کې مکمل کالم 16,384 دي یعنی مکمل روز په یو شیټ کې موږ سره 1,48,576 دي او مکمل کالمز په یو شیټ کې موږ سره 16,384 1,48,576 روز او 16,384 کالم زل موږ سره په یو شیټ او د دې ته بیا چې شوي دا موږ سره شیټ ده لکه څنګه چې ما مخته در ټول شیټ چیرې سي روز زیات روز او کالم نو په مایکروسافټ ایکسل کې موږ په شیټ باندې کار کوو نو موږ سره لسن نمبر 1 په دغه ختمیږي ان شاء الله په بل سیم کې مالکو الله حافظ